قوم د الله د لوی نوم نه چې بخون کې او مهربانه ده. نو نن با په شاه منصور کلی باندې خبره کوو د تاریخ په والا چې شاه منصور ته شاه منصور ولې وایي. ډېر خلک وایي چې شاه منصور چې کوم دی نو دا د ملک سلیمان شاه د زوی نوم و ملک شاه منصور. ملک سلیمان شاه چې و دا د ملک تاج الدین زوی و. خو دا زما په حساب بې بنیاده ټکی دی ځکه چې هغه رازړ دی. که چا ویلی وی چې شاه منصور د سیپو خان زوی منصور خان که په هغه نوم یې یاد کړی وی نو ځکه چې سیپو خان چې کوم دی دا باخیل دی او شاه منصور خلک هم باخیل دی نو بیا به دا صحیح راته. خو بیا زما دغه ټکی سره مې اتفاق نشته ځکه چې دا نومونه د سکندر اعظم د زمانې خواوشا اګاهو دي. که مونږ ووایو چې کونډې ته کونډه ولې وایي نو دا خو د 1500 کالو ټکی نه دی. شاه منصور 1500 کاله وشو چې شاه منصور جوړ دی. د دې نه مخکې په دغه کلي کې د لزاک اوسېدل د هغې نه مخکې پکې نور کامونه اوسېدل ګوتم بت پکې اوسېده دا خو بلا خلک په دغه تیر شوی دی او دا نمونه وو. که مونږ ووایو نو کونډه او د شاه منصور یو خلک دی. کونډې ته چې کوم دی نو کونډه وایي. نو کونډه په وایي چې دا څوک وایي چې په سنسکرت کې دا یو معنی داسې کوي چې دا د اوبو یو غاړه وه یو چینه وه هغې نه چاپېره کلی و او منځ کې چینه وه او بله دا چې صحیح معنی چې کړې ده نو دا یو غټ مندر و دغلته ځکه چې راجا جیپال په هنډ کې پاتې کېدو نو هغه یو هندو مذهب والو او د هغه بادشاهي وه په دې ټول علاقې د هغه دباو نو دغه ځای غټ مندر چې کوم دی نو هغه کونډه کلي کې او دا کونډه هغه مندر ته بیا وي. نو مونږ دا نه وو چې په کونډه خبره زه نه کوم خو د شاه منصور په دې ټکی باندې مې به شاه منصور چې دی وایي چې دا د ملک سلطان شاه زوی و نو ملک منصور چې کومه د بیبي مبارکې پلار و چې بیبي مبارکه په بابر واده وه خو هغه ټکی کې هم لغونېول دی وایي چې بیبي مبارکه چې وه نو دا د منصور خان لور وه. منصور خان څوک خو چې دا د ملک بابو خان رورو او په زیده کې دغه محلی جو شته دغه په نوم او په پنپیر کې هم شته. هغه خبره هم په ځای پرېږدم. ملک او شاه منصور ځکه ارڅه دی خو لکه دغه شاه منصور یې ولا نومې خیر دغه کلي له په دغه باندې خبره کوم. اوس اتفاق چې هغه تاج الدین او سلیمان شاه دي سر راځي او که دغسې راځي هر څه چې خو دا په مخ کې بیا و ده د کلي باندې خبره کوم. د دا د مندن په نسل کې راغلی یو څانګه ده چې د جلونه خبره د صدونه خبره کوم چې صدوزای زیلای در ډیر لري پورې تللي دي ځکه چې دغه یاسین هارون ازرو شینکې وغیره دام د صدو په زیلای کې دي لکه کډه پنپیر زیده لاور وغیره او دا بیزات خیل او خدو خیل دراغه توتالای پورې دا د صدوزای په زیلای کې دي. د صدو د لومبای خزیزیه جلو بیا د هغه د جلو دوه زامن دي چې د هغه یو نوم دی ابا او د بل د عمر نوم. خو د ابا په نسل کې بیا راغلی دی د شاه منصور د کلی نو د دغه نسل د ابا یو دوه زامن وو چې د هغه یو نوم نصرت د بل نوم دولت. نو نصرت پرېږدم او د دولت نوم لم. د دولت و زامنو په و زامنو کې سالور په شاه منصور کې ژوند کوي او درې چې کوم دی نو په کونډه او شیخ کې ژوند کوي. شاه منصور کې څوک کم کم کوي قاسم خیل سیسدا دینا او نسیم. بیا د نسیم یو زیه دی هغې ته مدی خیل وایي مدی. نسیم
د نسیم یو زیری هغې ته مدی وایي، مدی مدیخیل او دینا د دی زامن چې کم دی بیا وروستو په دغه ځای کې نه دي خولي، دی خپله د دی په دغه باندې محلي جوړي، زامن راغلي دي خو محلي د دی په نوم جوړي دي. مدی او دینا، دینا خیل په کونډه کې مشته او په شاه منصور کې مشته. بیا د سی صدا داغه زامن لکه عزیز خیل، پنج پاو، لکه بودلا خیل، دا چې کم دی دا د سی صدا زامن دی. او د قاسم بابا زامن چې کم دی نو دا ماسم خیل، لالو خیل، حسن خیل او میا خیل دا په شاه منصور کې ژوند کوي او دا د هغې محلي په دغه نومونو باندې یادیږي. بل د شاه منصور د کلي یو غټ اتفاق دی، هغې کې یو غټه جرګه ده، لکه مونږ به والو چې د هغه خان نه والي تر غریبانانو پورې په کې یو تن کس موجود دی او په هغې هغه کلی په مخ کې بیایي که هغه هر څه کار کوي د خپلې جرګې نه به تپوس کوي. یو پکې د زلمي جرګه ده، یو پکې د مشرانو ده، دغسې هغه یا خپل کار بیایي. نو اتفاق روان دی په دې کلي کې، د خیر ښېګړې کارونه هم ډېر کېږي، بل په هغې کې څه غلط سیستم ډېر کم دی. نو تاسو وګورئ د شاه منصور په ټوله صوابۍ ضله کې په دغه کلي کې به څه داسې د بده مرغه څه واقعات نه راغلي، که راغلي به ډېر کم. بل په دغه کلي کې زه یول د عالمانو پازلانو نه شروع کوم. په دغه کلي کې شیخ مانون رحمت الله علیه پیدا شو چې دا د یو مدرسه جوړه کړې وه، په هغې کې محمد فضل اور پی پیکی بابا جی هم په دغه کلی کې پیدا شو او په دغه دغه شیخ مانون په مدرسه کې سبق ویلو او هغه یو ډیر لوی عالم فاضل سړی و. وای چې خون پنجو بابا هم په دغه شاه منصور کې پیدا شو، خو هغه اګاهو مخ کې و. بیا اکبر پورې ته پېښور ته لاړ، ولته وفات شوی، هلته زیارت دی. د شاه منصور پاک لا د عالمانو پازلانو یو غټ نوم دی. مونږ که وګورو نو د مولانا عبدالهادي صاحب نوم به مونږ ړومبی والو چې په دغه شاه منصور کلي کې په 1927 کې د قرآن مجید درس شروع کړو، تفسیر. او دغلته چینه ده او دا جنازګاه چې کومه ده د دکه ځای نه ابتدا کړې وه، او در دې دمه پورې هغه درس روان دی. خو اوس هغلته مدرسه جوړه ده او د هغې زیه نورالهادي صاحب ورپې سابیک صاحب بیانوي. بیا دغه دور کې دا فضل الهي صاحب او شمس الهادي صاحب دواړه رونو چې په شیخینو مشهور دي، هغه ګلاتي کې پاتې کیږي، هغه هم د قضای د حدیثو هغه خدمونه روان کړي وو. دغلته به کېدل د دې دمه پورې کیږي. اوس یې خانقاه هلته جوړه کړې ده، د هغې زامن پکې چې کوم دنو درس ورکوي. د دغه عالمانو پازلانو زامن اظهار الحق صاحب دی، ظهور الحق صاحب دی، چې دا یو په دغه کې چې کوم دی اظهار الحق صاحب چې کوم دی په هغه افریقا کې چې کوم دی مفتی اعظم دی. او د شاعرۍ یو کتاب یې لیکلی دی چې قرار دل، نور هم ډېر کتابونه لیکلي دي. او ظهور الحق صاحب چې کوم دی هغه خانقاه کې چې کوم دی د خپل پلار ځای په ګدای ناست دی، ډېر محترم دي زمونږ. او په دې علاقې چې کوم دی د علم یو رڼاګانې بلې کړي دي.
او بل ازار الحق صاحب چې کوم دنو دا په دغه کې پرنسپل زمونږه په یوه کې لاور کالج کې پروفیسر صاحب دا د هغه خبره وا بیا اوس دا سرازو د شاه منصور په چینه باندې خبره کو چې شاه منصور په چینه کې هغه غټ غټ اتلان راغلي دي چې دا صرف چینه او جنازګاه نه وا دغلته دا هغه زمانی باچا خان بابا دغلته ډیره زمانه راغلی دی او سو ورځې سیمینار یې کړی دی لکه چې 15 ورځې سیمینار یې کړی دی نو شاه منصور کلي ته یې ویلي دي چې یو ډوډۍ به ځان له راړئ یو سړی او یو به یو ورور له راړئ د ثوابۍ ټول علاقې خلک به راته او باچا خان بابا ته به دغه ځای ناست و نو څلور پنځه ورځې به دغه ځای کې چې کوم دی هغه ته دا خبره کوله چې موږ به ټول عمر غلامان نه یو د پیرنګي نه به څنګه ځان ساتو دا د خدایي خدمتګار د وخت هغه تنظیمونه وو چې دغلته کې به راتله او راجمع کېدل به بل دغه ځای ته دغه چینې ته بټو صاحب راغلی دی د هغه سن نه او دې خلکو ته یې په دغه ځای کې جلسه کړې ده داسې مفتي صاحب راغلی دی داسې بلا خلک دغه چینې ته راغلی دی او دغلته خپل بیانونه دې خلکو ته کړي دي یو ښکلی بڼ به و اوس پکې جنازګاه جوړه ده او هغه زمانه وه چې موږ واړو او خلک به راتلو د اختر په پنځمه ورځ به د اختر میله لګېده هغه به د لوکي اختر هم لګېده او د لوی اختر هم او ډېرې مزې وې پکې خلکو به خوشحالۍ کولې د اختر په پنځمه ورځ و دا هم یو لویه خبره وه چې په شاه منصور کې دغه شیم کېده او اوس راځو لږ مخکې چې د شاه منصور کلي کې کبډۍ شوي دي دغلته ټورنمنټونه شوي دي پوره من دغه شاه منصور دې میره کې به د کبډۍ ټورنمنټونه کېدل موږ به تماشو مطلب او دغه خلکو به جوړول د شاه منصور دې تنظیم که زه نومونه عالم بیا به د هغې باندې ډېر وخت لګي او خلکو ته به تماشې خولې د ټولې ضلې خلک به نه چې د پېښور د کم کم ځای خلک به راتله تماشوله درې څلور کاله زما یاد دي چې هر کال به ټورنمنټ کو په شاه منصور کې مخمار هم چې ما ته کوم معلوم و نو دا مامور خان لالاو او کمالی لالاو دا زما یاد دي چې لومبۍ دی د مخې دغلته سیستم چالو کړو په شاه منصور کې مخه نه وه بیا ثابت خان یو لکو هغه به هم ویشته نو بیا به پکې هغه دې ته ورسېد چې بیا به په کلو کې مشرت تم کېناسته ثابت خان ورپې ثابتې اوس خو د شاه منصور کلي کې یو درون لکه د امبوی مخې میشتې شي او ټورنمنټونه هم کېږي زه د ټولو نومونه نه لم د یو تن نوم لم چې په کبډي کې هم هغه ښه مایر و او اوس په دې مخه کې سر ولي د ویکاس نوم لم او د دغه پنج پاو دی دغه د ماسم لالازي یری نو هغه یا هغه د مولا نوم لم دا دی لبو کې دي ډېر دي نور هم بلا دي خو داسې نومونه که ظالم نو داسې به بلا ټیم پې ولګي نو د ویکاس دې نوم مې ځکه واغسته چې اوس زمانه کې به دې مخو کې ګرځي که دې بامخیلو کې مخه یې که زیده کې وکړو په کیا کې یې که دغه کې نو دی په کیا خپل جدوجهد کوي زه دا پروګرام لږ په مخ کې بیام اوس راځم کبډي طرف ته راځم نو کبډي کې چې کوم دی نو دا خو دا خبره ما وکړه کبډي خو دا پخوا زمانه کې دغلته تتي به کېده نو دا د موجب خان لالا رور و دا عین خان کاکا دا او دا قدیر استاد و دی به ډیره ماهران و ډیر زیات د کبډي او بل دی یو مشهور نامې وي چې عین خان کاکا ډیر پهلوان سړی و خان به چلول او ډیر داغه رور موجب خان لالا موږ سره به یو ځای ناست پاس و ډیرې سګوړې به راغه خلکو ته یادي ما ته به هم ډیرې یاد دي خو یو سګوړه ولوامه چې هغه یو ورځې داسې راغې حجرې ته نو وی وی هغه عینې شو وکړه نه نو چا ورته وي مشران ورته وي حجره کې یا خو دې رور دی وی لالا ورته وایه دا عینې ورته څه لی وایه سم نوم وتاله
هغه وتا مجيب خان له وتا وی استریخ ته لاس داسې دا کوي دی خو مانه مشر دی نه زه به استریخ له علاوه هغه داسې وزنه شم ویلې انو نو مجيب خان له ډېر سګوړي دی دا هغه نو مل مخ کې رازم داسې د نور مشران مون عالم چې په دغه کلی کې مشهور خلکو دا دلاور خان کاکا دا اجی خان شیر کاکا سم جوان دی ډېر عمر ساړی پتیره تیره ته نو ملما د ملک سی محمد شیر ملک سی نو ملما او دا د هغه وخت فتاکله خلکو دا اول خان کاکا نو ملم دو ملک اول خان بابا نو ملم چې مو مسلم لیگ او هغه زمانہ کې معروف سړی دا دغه نوم سیکرټری میر نواز خان کاکا نو ملم چې په هغه نېشنل پارټای کې ډیر منډه ترلې او سیکرټری دا نمونه دا سیخ لمزکا بیا با بل کلیپ که با مصرد خبر اگدو خوست دایو سو نمونه زکا علما چی دا نزار شامنسوری نزار یوسفزی نمالم چی دیر پا دی کلی مینو دیر کارکون سڑه و پا دوبای که جوان کو و پات شوه ده دا غن نمالم پا تیره تیره چی کم ده نو دا نثار محمد کاکا نوم علم چې په دې ریډیو ټی وی کې ډایرکټر پاتې شو ډیر قابل ترین سړی و دغه نوم علم بیا په تیره تیره چې کوم دی نو دغه ځای کې دا دغه دي بټونه دي د شاه منصور دانې چې کومې دي دا د ډېرې زیاتې مشهورې دي د کلو نه خلک راځي او په شاه منصور کې دانې ریتی او ته اسرار محمد دی په دغه داګه کې دانې دي تای نو داغه سره زمون غپ شپم دی نو میرا لوم راځي او دانې خولي دي تای داغه نو ملم زه په 13 چې کم دن د بیکار پینټر د پلار نو ملم د جانزیب لالا چې د احمدین طالب کلام ځان سره محفوظ کړو زه داغه نو ملم پرلمین یوسف جی صاحب نو ملم داغه د نیکنوم علم چې اجی صاحب اجی کاکا وو ته خلکو وی او علی اکبر نوم یو او ډیر معروف سړی او ډیر خدایي سړی او ډیر صوفي سړی او ځکه چې ماشيني وای کړو شریک چا سره نه سره دې پس وتا سړی وی چې راشه غوړو وسه هغه ته وی چې څوړو مې ستا جمع شوی دي کنده دوله نه جمع کیږي هغه ته وی چې دوله کې به منون وړی نه دا ماشين زمانه لري پکا بس وی دا تخپل پیسې والا مال خپل راکې زوی دا دوله نه وړم دا خو یې غلا راټوله نو داغه نوم علم داغه د زویرو خلمین کا قانون علم د مسلم لیگ کې دا سه نور نمونه بل لا شی دی د فیسبوک د غاړي د صاحب جان اندلیب نوم علم شاعرانو کې د خیر محمد راهی صاحب نوم علم او دا سه ورپسې زو نو د نور لمین سبزی صاحب د افسانو د لیکلو استاد او بل د یولوی نکات داغه نو ملم او دا خبره په یو ټاپه ختمو ما چې دا ته براشي او زبنیما نو تا به زما په سترګو سوکو پیجنی. والسلام.